السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا سلام چې مونږ چانه ذکر خاطر خان لالا دی او تر خان لالا مونږ سره دی تر خان لالا دا فوک سلام چې ورو ولا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسور ساسو ملګری طاهر خان خوشاله شوی ډیر زیات ډیر زیات خوشاله شو چې نن تاسو سره ناسی ور سلام مینوالو ته وشم او وېد وای تاسو به کې سلام وکي جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسور ساسو ملګری طاهر خان طاهر لالا څنګه ژوند څنګه روان دی خراب الحمدلله ډیر خپل ژوند دی ډیر خسته ژوند دی ساګا نه خپل طاهر لالا دی ویډیو ویډیو کې خبره لګیره کې سپین لګی دی نه مسافری او ما خپل پیج په 2017 کې جوړ کړی دا نه مخکې زمونږ بټخیل او مختلف څه په پیج کې کار کړی 2016 کې واغه تر خان له بدریو کالو کې مطلب ستاسو د الله پاک دا مقام درکو دا دومره عزت او دا دومره مینوال او دا دومره سبسکرایبر مطلب 15 لک کنه هغه دا سره بار بار مبارکي په واتس اپ درکړې هم دا بیا هم درکړې بیا هم درته چې مبارک مو شي چې 5 لک سبسکرایبر تاسو واغستل او کشور پیرا پوری بریالیا